پوره 20 کاله د دې ورځې په تمه چې مو خدای کړي له اشغاله نور بېغمه خدای په دغه نعمت هم ونازولو بدلی اجر عظیم کړي ور په برخه چا چې کړې په دې لار کې سرخندنه بالاخره اقتدار هم د طالب شو هم ولس کړه د شرعي نظام غوښتنه ها د غره و مدرسې طالب ښاري شو د ښاریو له رڼاګانو نه خوند اخلي بیچاره په بازار نه وای دی راغلی خپلو ټولو تېروتنو نه پند اخلي اوس به جوړ نوی نظام شرعي کړي قوانین به هم د فقه حنفي کړي بعضې نوي موارد به هم جاري کړي د فساد ځالې به هم ټولې خالي اوس به جوړ نوی نظام شرعي کړي قوانین به هم د فقه حنفي کړي بعضې نوي موارد به هم جاري کړي د فساد ځالې به هم ټولې خالي کړي عمومي عفوه یې کړې د هر چا ته څوک به وبخي او څوک به زنداني کړي یو طالب په سر چوک باندې ولاړ دی غوړ لاسونه په بریتو باندې راکش کړي د اشغال د خاتمې شکرونه باسي خو طالبه دا یوه خبره واوره د ولس دغه ناره خبره واوره سختدریزه دې کړه شاته له ملته ښه پاسته خلک را مخکې که حکومته دا وجود دی ځورېدلی 40 کاله نور یې نشته په دا ټول بدن کې روغ جای درملنه یې په جار او قربان وکړه او په غوږ کې یې له سره اذان وکړه درملنه یې په جار او قربان وکړه او په غوږ کې یې له سره اذان وکړه موږ یې وینو ستا یاران بې نزاکته په لو لار کړي د عزت خلک راکښته په یوه سندره وباسي دا ټول خلک له دینه وغاړې لیونۍ دي و نارې دي لونګینه په یوه سندره وباسي دا ټول خلک له دینه وغاړې لیونۍ دي و نارې دي لونګینه نظام دا رقم نه چلیږي و یاره شیرینه وغاړې لیونۍ دي و نارې دي لونګینه نظامونه د چړو په څوکو کته پورته کیږي د قلم په څوکه 100 کاله عمریږي اوس درغاړې د دې ټول هیواد عزت دی په اوږو باندې د پروت دا مسؤلیت دی هوایي ډزې ښې نه دي نن یې بیا څو نازولي شهیدان کړ هوایي ډزې ښې نه دي نن یې بیا څو نازولي شهیدان کړ یو طالب په واټ ولاړ دی هوایي پیرونه باسي غوړ لاسونه په بریتو باندې راکش کړي دی د اشغال د خاتمې شکرونه باسي په موټرو کې تیل نه دي دغه وینې د شهید دي دا لوګی د موټر نه دی د شهید کاله 40 کاله سویلی دی په موټرو کې تیل نه دي دغه وینې د شهید دي دا لوګی د موټر نه دی د شهید وطن 40 کاله سویلی دی بیت المال د کونډو برو امانت دی استعمال په طریقی روایت دی ځان پرې پوه کړه باقي سراسر خیانت دی ډېره زبردست بیت المال د کونډو برو امانت دی استعمال په طریقی روایت دی ځان پرې پوه کړه باقي سراسر خیانت دی د بیرغ تنه یې کښته په ډاګ ایښې ترې د مینې او د ژوند رنګونه باسي غوړ لاسونه په بریتو باندې راکش کړي د اشغال د خاتمې شکرونه باسي